رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، امام ابو داؤد سے یہ حدیث نقل کرے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اللہ حی ستیر، اللہ حیاناک تے او پردی والا دے، یحب الحیاء والستر، حیا خوخی او سترم خوخی، فاذا اغتسل احدکم فلیستتر، کہ غسل کوئی غسل ام پردہ کوئی گورے بالکل بربڑ ملام بھئی، لگ پردہ کوئی پڑزے کلام بھئی جانگے واغو دے پا غسل خانہ کلام بھی کنا. یہ صحابی تپوسو کہ یا رسول اللہ کہ یو سڑے زان لزے کی غسل کئی نو ام بسے وہ پردہ کئی ویل جانگے مانگے وغیرہ اشیاء باغون دی اگر فاللہ حق و یستحیا منو، اللہ دیر حق دار دے چدا غن حیا وکلیش، اللہ دیر حق دار دے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمائے لو علماء دخپل اللہ لدمر حیا رازی چکل زو تشو دسماتی تکینم نو ام پسان بانی گورد صادر راوارتم حال داری چدا اللہ نے خود سے پٹی گی نا خو اخپل حیائی خو کولا کرا گورد صادر پسان بانی راوارتم چی اللہ نا حیا لا رازی ویلا ای دمر حیا بکولا اونن منگ دمر بی حیاشیو چی گناہ برسر عام منگ کو برسر عام گناہ منگ لمزر آکئی منگ لخون را آکئی دالک پروڑ بانی گڑی دل دال خون ورکئی دچینی پروڑ بانی پڑاکی کولا گڑا کول دل خون ورکئی داغی ویڈیو کول دل خون ورکئی عام سڑو تزان خودل دل خون ورکئی دل دا مزا ورکئی چی خلق ماتا تیر چاپی را ولاڑی و پڑاکی کے اسا گڑی گم زمانگ نوجوانان و زمانگ دا جنکوم دا قحالن جوڑ شوی دے دیل دا مزا ورکئی او بیا دا ټول کار زمونږ د هلکانو د جینکو نه وران دی. ګورئ دومره پورې ابو موسی اشعري رضی الله عنه نقل لی او دا مرفوع روایت کې هم راغلی دی، هغې سندونه ډېر دي. د خویندې دې واوري، دا خویندې دې واوري، ټولې خویندې څومره چې زما آواز اوري دا حدیث ځان سره نوٹ کړي. ابو موسی اشعری رضی اللہ عنہ فرمایا دا حدیث پہ حکم دا مرفوع کے البتہ مرفوعان حسن لغیرہ روایت ام دے، لیکن دا ابو موسی اشعری روایت مصنف ابن ابی شیبہ کے بھی اسناد صحیح اور پہ حکم دا مرفوع کے دے. ابو موسی اشعری رضی اللہ عنہ فرمائی ایما امرأت تطیبت ثم خرجت الى المسجد، ہری و زنانا چی خوشبوئی و لگئی صرف خوشبوئی ویلے خوشبوئی و لگئی ثم خرجت الى المسجد بیا جماعت تلاشی لیوجد ریحوها دیر پارش داغی بوئی بے منتلشی و خلق داغی بوئی محسوس کی لم تقبل صلاتها منزین قبلی گی حتی تغتسل اغتسالها من الجنابہ سو پوری چی دی خزی بیرتا دا جنابت نا غسل لئی کڑے مانا دسی غسل وی کلی کڑے جنابت جی سڑے غسل کی جنابت نا غسل فرض دے کنا دے یعنی کم زنانا مسجد تر آروانا ور نیک کار دا پار آروانا دا خوشبوئی و لگولا او دی دا پار خوشبوئی لگولی دا چی پلار بانی زما خوشبوئی خلق محسوس کی نبی وی منزی قبلی کی نا سو پوری چی بیرتا کورتا تلی نہیں او دا جنابت پشانتا غسلی نہیں کڑے. لا حول ولا قوت الا باللہ. جماعت راضی عبادت پار راضی نیت خراب دے منزل قبلی کی چو پورے چی جنابت پشانتا غسلے نہیں کرے چی داسی پارکتا داسی خادی لازی او خوشبویم لکولی دا میکا کپ میکا فیم کرے دے ویڈیو میں دے کئی دا ہو کدا لس زل جنابت پشانتا غسلوی کی ہم نہ پائی کی تیسے داو کنا دا څومره خطرناک خبره ده. او جنکۍ به څه وایي نه دي قبلېږي نو هغې وایي نه دي قبلېږي مونږ پې څه کوو داسې به وایي که نه به وایي او هلکان به وایي چې زمونږ ماځه څه کار دی قبول شوی او نه قبول شوی زمونږ خپل خواهشات پوره کول مقصد دی. خواهشات پوره شي مونځ قبلېږي او که نه قبلېږي زمونږ د خلکو دغه مقصد دی. حیا خلکو کې بلکل ورکه شوه.